من قالك وتا شو ذكرلك يا غي استبلشمنت دا باكستان دا أين او دا قانون پاسداری نه کړی نه بیا موږ ته چوره کړل او کم موجوده د هغو غریبانو کارګران دي د پی ډی آی هغه بې ځایه تنګول مری په کار عوامي نیشنل پارټي یادې دا انټي اسټبلیشمنت 2018 کې زموږ لاس تلوي شي نو اوس دونه دی چې موږ ته اسټبلیشمنت زموږ سره نه دی خو دونه دی چې لاس په نه تړي په ځای دی چې موږ امریکې ته یا ایم ایف ته خوله وازه کړي په کار دی چې موږ ریجنل لیول باندې خپل ګاونډیانو سره تعلقات خوږو د ضلعي صدر له وجې پارټي په شا روانه ده ګورونه دغلته شهیدان پراته دي ذاکر او شاکر خان شهید دا هېڅ چرې نه شي کېدی چې دا شهیدان پراته او زه د هغه به سر سودا وکړم او یا ویرېږم یا وتښتم یا علاقه پرېږدم بل ملک ته لاړ شم. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمندو کتونکو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې د سپین سر نیوز داسې د نور د مټې پریس کلب چې څونه مستند چینل دي د هغې لخوا موږ د خپلې حلقې د سیاسي مشرانو سره ناستې کوو د هغوی سوچ اورو د هغوی چې د عوامو دپاره په زړه کې کم ښېګړه ده هغې نه ځان خبرو او د هغوی د سیاسي سوچ نه ځان خبرو. نن راغلی یو د عوامي نیشنل پارټۍ د حلقه پی کې نو نامزد امیدوار محمد ظاهرشاه خان لا څوک چې په روړجان یادیږي د روړجان سره به د دې حلقې په سیاسي صورتحال دغه شان په ملک کې د روان حالاتو په دې حواله به سره خبرې کوو زموږ سره اوسئ. روژان یو جهان مننه چې وخت راکو ستاسو ډېر ډېر مننه. ډېره مننه. روژان داسې ده چې ستاسو اولنۍ ځل په سیاسي میدان کې چې دې میدان ته رالی ډېر ګران میدان یو نو چوس کړی اوس خو لږ حالات چینج شو مطلب دا د وزیر اعلی حلقه وه دلته کې سر ډېر زیات کارونه شي او د روډ او د سړکونو په مت کې دغه شانتې د عمارتونو او د یونیورسټیانو د هسپتالونو دعوې کېږي. نو ډېر ګران سیاسي میدان ته یو پاول نیزل رالی دا یو په کم سوچ کړی وه په اړه کې اوسه وځي ګران هغه وه داسې ګران وه خو چې د سړي نیت صفای او د قام خدمت به صحیح معنو کول غواړي نو خدای پاک هغه ته بیلاري کولاوی او ماته خلکو ډیرو اجر ده د دې وزیر اعلی مقابله ډیره ګرانه ده جی خو ما هغه مقابله به ډیر زیات کونو کې چې کله ستا کنټسټر چې ستا سختي او ما چې دا مقابله به کوم بیا د پارټي حکم ومو جی مخامخ به ودرېدم او د قام خدمت چې ده ما مخکې بغیر د سیاست نم کړی ده او چې سیاست کې بیا سره بالکل پبلک پراپرټي شي نو بیا به خامخا کې کوم نو اټ واز ا ډیفیکلټ ډیسیژن بټ I have to face this contest او ان شاء الله اوس وخته اسنه کلاس لري په خپل فیصله داسي وکړه چې زما خیال له هغه کې موږ سره شو ویل چې خپل پی ټی آی ول را سیر کړل نه باغې باندې زو کمنټ نه کوم چې هغه دا فیصله خو وکړه یا خراب وکړه جی خو بهرحال یو ټویسټ راغله په حلقه کې او ان شاء الله امید لرم چې دا کمزو تر اوسه پورې ګرځم دا عوامو یا د خاص کر د شاهزرمو کومینه چې دا امید میشته چې خلک ګلونه اعتماد وکړي پرسکا هغه پاتې شو نو بیا ته د حلقه او د ګران ښکاری دو نه بیا وزیر خبره ګران او خلک هی ډیډ ا لټ اف ورک او د کې دوه راي نشته کار کړو هو هی ګاټ میکسیمم ټایم جی چې وزیر پاتې شو بیا وزیر اعلی نو ټیک ټاک په وکیم سره خپل اهلیت په بکې وو خو کودار چاته ملو شه نو دا کارونه وکول دا نو به کی شونه را خجی وس د پی ټی آی د مستقبل پته نه لګي او بهر حال دا غوي سو کاندیډیټ راشي نو څنګه نه دا سه حیثیت اهمیت په یی سنچې بد محمود خانو کنه هغه ټول معزز دی موږ ته ټول چاته سپکر نظر باندې نه ګورم جی ډیر مرګرو بکې ولې چې زو درېګم یا د سوشل میډیا نه خبرې ګټیاره پلانکه متوقع امیدوار ده موږ ته قدردان دي سپکه به نه وایو خو زما په خیال بدې وخت کې د پی ټی آی ټیکټ راغستل د سیدی لکه به لاس کې چې سکروټ را دي جی لکه هغه 9 مینه بعد یا به 9 مې چې سو شو زما خیال دا هندستان هم نو کړی دا کار دغه پارټي د لاس چې کم کارو شو زما خیال دا دشمنوم نه کړی جی او زه دغه پدغنم کوم او دغه پروګرام دغه 9 مینه پس د پی ټی آی کم تاثیر چې وو هغه زما خیال له ګراف ډیر ډاون شیر جی دلته هم خلک ډیر سوچ کوي او ټیکټ راغستو باندې چې دې داس کروټه بلاس کې راول وکړو روانلو خاجي د اسټابلیشمنت او د نوې ذکر راغې عوامي نیشنل پارټي یادې دا انټي اسټابلیشمنت
دومره انټي اسټابلیشمنت چې د خپل اپوزیشن لکه چې سیاسي حریب په خپل کوو د اسټابلیشمنت مخالفت پکو دا واحد داسې مقراله چې عوامي نېشنل پارټي د اسټابلیشمنت په دې کردار خاموش ده سو وجه ده س کمپرومایز شوی ده کس دی نه یو کمپرومایز نه شي جی جی انټي اسټابلیشمنت درې ناره دا کوېشن سټډیز له دې جواب له ویلګي دا وزر کومه جی پاکستان کې درې ناره زیاتې چلے گی یو اینٹی امریکا اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایو دا اسلام دا نعرہ چی دا جی نو اینٹی امریکا غ منگ پخام دا نعرہ والا خو پذیر رائے منگ تا نعرہ ملاو شے جی دا شانتی اینٹی اسٹیبلشمنٹ زمنگ دا پاکستان خلق تے ہر ادارہ منگ تا معتبر دا بہر دور کے جی خو منگ آلک گوتا چودا کرلے چی آگے اسٹیبلشمنٹ دا پاکستان دا آئین او د قانون پاسداری نه کړی نه بیا موږ ته چوره کړل جی کو پرس کا اسټابلیشمنت د پاکستان د عین د قانون او د جمهوریت لا تړکې نو موږ به سر ولاړ یو تر سوچ استاد کوېشن ده نو د موجوده اسټابلیشمنت کې ماته د سخکاری چې سو فار دغه به کې معنی نه لري کم تیر اسټابلیش چې په دې شو جنرال فیز او جنرال باجوا نو دا غوغه د کردار بالکل د پاکستان حواله سره زدا غنم چا ډیر نیگیټیو و هغه یو سړی بسر لاغسته و هغه سپورټ کو او نور ټولې پارټیانې په شا غورځولې و نو باغې کې د پاکستان ډیر غټ توانو جی دا اسټابلیشمنت چې دا نه دا زما په خیال چې دا بدلی حاصله خره چې دا لوبي هغه د میدان چې دا ټول ته یو شان پروواید کړل ان شاء الله امید لرو چې 2018 کې زنګ لاس تللی شو نو اوس دونه دې چې موږ ته اسټابلیشمنت زنګ سره نه راي او دونه دې چې لاس پم نه تړي لاس مو آزاد دي میدان ته نو ان شاء الله دغه لحاظ سره پوری امید یو کوم اسکا ها اسه دغه د هغه اسټابلیشمنت دې کردار سره چې ملک سونه پشات لاړو یا زمونږه صبح چې سونه پشاراله بیا دې کرپشن هغه انتها شي دا اوس د کرپشن هغه کمنګور نو هغه شانته کار نه کیږي ادارې لکه هغه لاس نه چي اچا چې کرپشن کړه دې څنګه چې پتیره حکومت کې شه ده دغه خبر ته بس نظر غوړو تاسو سیاسي میدان تراله نه خپل به وسو مطالبه باغ د اسټابلیشمنت کملګری چې کوم حکومت هغه کې چې چا وزارتونه کړلې یا به اعلی منصبونه باندې پاتشي دي جی دا غو دي سخ احتسابي عمل لاندې غوړولي هغه دي احتساب وشي جی کم موجوده د غریبانو کارګونان دي د پی ډی آی هغه به ځای تنګول نه دی پکار او بچا باندې سی ایف آی آر کټ شي نه پکار د چې باغو باندې ایف آی آر کټ نه کړی شي او غیر قانوني دغه کې نه راولي هغه دي نه تنګي به ځای دا زما دی موجوده اسټابلیشمنت دا زما درخواست ده خواست وکوم ملک په کم سټیج دی کنه مې شت پاواله نو په دغه حواله تاسو ته که پرس ک د غزیت اور سي دي نو ډیره ګران باندې دا کوم را دا کول دا په سر دومره ګران وای نه څه و چې په خزانه کې غسه پرې خو دیب نه دي جی 87 ارب روپۍ من قرضدار یو هغه 1000 تور سي دا دا زمنګ امیر حیدر خان هوتی چې بار بار په تقریرونو کې وای چې ات لیست ایت ول ټیک 2 اور 3 ایئرز چې دا مو سټریم لاین کو خزانه نو دا سی د پښتونخوا معاملې ده بیا د لحاظ سره کو پاکستان وګورې نو موږ ډېر زیات په خراب پوښتنه کیو خو بهر حاله د غلطو فیصلو خبرې وي خو د دې اورکم دا مسلې اورکم کول یا ختمول لغې لپاره ضروری ده چې موږ ریجنل لیول باندې جی موږ خپل مشیت لا فوقیت ورکو ریجنل لیول نه زما مطلب دره چې د پاکستان گاوند کې کم ممالک ته د هغه سره منګه تجارت شروع کو خاص کر چاینا سره هندستان سره ایران سره افغانستان سره او بیا د زمنګ د کم جغرافي چې د پښتونخوا دا د نیمه دنیا سره تړلی شي دا د مقتدر حلقونه دا خواسته چې کم اس کم ات لیست پاکستان از ا هول او سپیشلی سپیسیفیکلی زمنګ د پښتونخوا صوبه د دالاري کولاو شي تجارت ته نو زما خیال دا دا بکال نیم مسله دا چې دا د مشیت دا مسایل به حل شي او ریجنل لیول باندې تجارت بڑاول په زید دی چې منګه امریکا ته رسو نو وای ناٹ موږ سره دلته رشیا ده چاینا ده جی دا اوس خپل تجارتی معاملات ټکو
دغه شان د هندستان سره ټیکو دغه شان د افغانستان سره ټیکو ډیر زیات پوتنشل لیبر ریجنل لیول باندې نو پزید چې موږ امریکای ته یا ایم ایف ته خلاوازه کړی په کار ده چې موږ ریجنل لیول باندې خپل ګاونډیانو سره تعلقات خوګو نو ان شاء الله چې تعلقات خچنی یو به ټنشن هم ختم شي د ډز ډوز هغه او افغانستان کې هم ډېر پوټینشیل دی به ایران کې دی تا تاسو ګورئ به ایران او د دا چا به ذهن کې راتله چې ایران او سعودي عرب به یو شي هغوی یو شو نو موږ افغانستان یا موږ او هندوستان یو کېدی نه شو سر دا عوام نیشنل پارټي دن لګې خبرې که تاسو مناسب ګڼې وکړو خلک وایي چې د ضلع صدر لوجې پارټي په شا روانه ده تاسو په مټه کې چونکه ټیک تاسو تر دی خو سګورې د خبرې ته په دې نظر داسې سشته کنه دن اختلافات یا به سرته شي دا نوید خان دا اختلافات باری پارٹی کې د جمهوریت حسن هم دی جی دا سونه چې میډیا ته خبره ښکاره شي نه حقیقت کې دا د سینه ده جی هغه واقعي کې زه 25 مې اديږي نه هغه کې زه په خپل شامل وم او دا خبره زمانه سٹارټ شي و نه هغه چې کوم د غلګې د لوي چې تماچی رئیس ته شي دی او ټوپکې اس انداز ته تماچا چنه رئیسته نو کو زه دغه بار کې اوس څخه خبره کول غواړم نو کې دې شي خلک دې دا مطلب والی چې دا تر دې دا یو کور خلک ته خو زه به دې چې د انصاف نه لګ کار اخلم او انصاف دار به یو نیم سړي کې یو شان خوبي بلکې بل شان خوبي دا غټه خوبي دا چې کراوډ پولر ده او د اگست 2022 کې چې کم ری سرفیسینګ شوی د طالبانو طالبان بیا راوتی او اچاره وستی او جنرال فیز راوستی او بیرستر سیف راوستی او زمنګا وزیر اعلی به شامل او بیا د مقامی خلک به کیم تلی او جرګی باندې واغه سیټلمنٹ شوی طالبان او ری سرفیسینګ شو هغه وخت کې ډیر زیات ضرورت وو چې دا کام را پاسی هغه کام چې را پاسی د ناکام چن کسانو را پاسو باقي کې زمنګ د ضلع صدر ایوب خان ډیر اهم رول لري ستاسو ته ښکاره ده چې پټه نه ده نو زه دا وایم چې په عوامي نیشنل پارټۍ کې د هغه دا رول کراوډ پولر ود ریګارډ ټو دیټ ویری پاسون د هغه کردار چې ډېر پازیټیو وو خلک یې را چوت کړو نو د هغه دغه خوبي چې کومه ده زما خیال دی په عوامي نیشنل پارټۍ کې به ضلع ضلعی سطح باندې دا بل چانو ادا کړه سپاغا ادا کړه دا ورته زه دغه کوم او تر څو چې دا نور اختلافات خبرې دي نو ټیک ته باغې کې به موږ څلک ډېر دغه یي خو به نورو کسانو کې دا زموږ د کور خپلې خبرې وي نو د پارټۍ مثال د کور دی لوخي یو بل سره جنګیږي نواز به تر وځي خو هغه دونه ایشو نه ته کم حالات چې په سواد کې بیا خراب شو د باندې د دماکا او او شان نور ډیر واقعیت شو دغه حالات ته په نظر ګوره یو کپرس کا الله دین کی بیا دین کی بیا دین کی خوکدا حالات وس بیا یو پیری دغه طرف تزین د عوامي نیشنل پارټۍ او بیا ستاسو د خاندان چې تاسو د دوو شهیدانو وروري او خپل یوم غازی اړیږي نو س کردار به تاسو د کورنۍ او بیا په خصوصي توګه د عوامي نیشنل پارټۍ زمنګ پارټۍ د یو له سو نه زیات شهیدان ورکړي دي جی مدیل ارګه یو لسو او چې د هر کارکون او چا چې څوک چې شهیدان شي دي هغه کارکون دی کا لیډر دی چې دا یو قصه ستا مخې ته راشي نه هغه تاسو چې کوم عمل شوی انټی ټوریزم بای اکټیویټیز کې نو هغه ستا هغه تاسو خپل سپګه ښکاری شي چې زه ما سره دونه لا نه دي شي چې زما دي ملګری سره چې څومره زیاته شهر دی نو ډیر زیات زیاتې زموږ سره شهر دی خو ان شاء الله حوصله بلندي حوصله بنه بیلو اوس ریسنٹلی تاسو کتلی په تیر کال کې داخلك بیا راغلم نو اٹ واز عوامي نیشنل پارټي چې هغه په سټیج ودرې دا خلک یې پاسول هغه نور عملګرو ته سټیج جوړ کو او حالات یې وته پرووایډ کړو نه یې کې پیش پیش یو عوامي نیشنل پارټي وا او بای کې منګه خجوخته خبره کړله خپل سرونو بتلی کې خو دیو ما ته پته و چې دې کې وا ټارګټ کینوم کې کلینګوم کې د شي دماکه وکیم کې د شي خو نه د قام د پاره مونږه د ضروري غناله چیر را پاسې دل پکار دي او کو پرس کدا مونږ نه را پاسې درې نو اوس چې مونږ څنګه ناسو کې د شي مونږ د سي ناس نه حالات په دسواد مکمل بدلو خو ان شاء الله بیا د پاره تاسو خبر وکړنو زما غدورونه دغلطه شهیدان پراتری زاکر او شاکر خان شهید
الله دې خدای پاک دې وبخي او جنتونه دې ولا مالا درجات دې ولا ورکی نو دا شهیدان چې دي دا پراته دي مریض مګګه نو آی ام ریډی ټو سیکریفایس مای سلف خو دا هیچری نشي کېدای چې دا شهیدان پراته او زه دغه به سر سودا وکړم یا ویریږم یا وتښتم یا علاقه پرېږدم بل ملک ته لاړ شم دا سوال نه پیدا کېږي د اقام دپاره به دلته موجود یم څومره ضرورت راځي آواز به چوتوم که د آواز د چوتولو موقع راځي آواز به چوتوم که عملی څه خبر راځي هغه عمل به کوم څه پیغام ورکوي خصوصي خپل کارکنانو ته بیا عام د دې حلقې پکې نه خلکو ته پیغام ډېر ساده دی چې نور دوکه کېږی مو لس کاله پښتانه د بل په لاس کې وچلیدو دې پیدا مې خواستدارې خپل وروڼو ته خپل ورکرانو ته د حلقې خلکو ته مشرانو ته همزورو ته کشرانو ته خاص کر شاه زلمو ته چې یو مو قدر نه غواړم ما آواز مې ای او دغه یو دغه مې دی چې که خدمت زه ستاسو په هغې دغه چترۍ لاندې چې کم از کم په لاس کې مې لږ ډېر اختیاري کړی مې هم دی خو چې لږ ډېر اختیاري نو سړی بیا ښه خدمت کولی شي نو آواز مې ای مې او دغه مې یو پیغام دی مینه هم راسره کړله او دا مینه جاري وساتئ ډېره مننه ورجان قدرمندو کتونکو دا محمد ظاهر شاه خان ورجان څوک چې د عوامي نیشنل پارټۍ دلته دا خبره مهمه ده چې واحد عوامي نیشنل پارټۍ ده چې دلته نامزد امیدوار دی نور د ټولو دغه جماعتونو چې دی ټولو پارټیانو امیدواران شته خو هغه متوقع دي لا ټاکلی شوي نه دي عوامي نیشنل پارټۍ ده چې په حلقه پی کې نائن کې د خپل کنډیډیټ اعلان کړی دی محمد ظاهر شاه خان د هغوی سره مونږ خبرې وکړې د هغوی سوچ د هغوی فکر مونږ ستاسو تر مخې کړو یقیناً چې تاسو به دا خپرونه خوښوئ خپل فیډبیک په کمنټ سیکشن کې ورکولی شئ یو جهان مننه تھینک یو